مزیدار وی زو وسوی ما خو یو دو شعر ورته مخ کی وی ما چې سمر وګی چې می دا کټه جنازې لراغله سمر وګی چې می دا کټه جنازې لراغله دغه لاسونه می پجوان ټول پمره پراته سمر وګی چې می دا کټه جنازې لراغله دغه لاسونه می پجوان ټول پمره پراته چاچی بوی چې به لقام ژوندون نه تیریږي هغه د سیل مینن واقدار ته په کرسۍ پراته مننه جی سمر وګی چې می دا کټه جنازې لراغله دغه لاسونه می په ژوند ټول په مرې پراته وو چاچی بوی چې بې لقام ژوندون نه تیریږي هغه واقدار ته نن د سیل می په کرسۍ پراته وو مننه یو دوه شعر نور چې سبوی زما او سب ستا پیسې سبوی زما او سب ستا پیسې دلته بلا خلک دي بلا پیسې او هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښۍ نه اوري نیازک څوک رښتیا پیسې او یو دوه شعر نور هم چې چاته نه وایي د زړه رازونه چې چاته چې دا موټر سایکل خو غری که نه چې چاته نه وایي د زړه رازونه خدای لږ عقل مې دلبر له ورکا ما ته زاړه یادونه بیا تازه کا یو ډب خو خامخا دې ورله ورکا مننه ښه بلوري به درته ویم دغه بلوري خو مونږ ډېرو واله خو په اخره کې به مونږ په دغه بلورو باندې خلک پره کوي چې دا به درسره نه وای ښه عبدالله ورور ته دې دغه دوه سو شعره ډالۍ وي چې هغه وه مانه مروره بېګا هغه وه مانه مروره بېګا خوب راله نه راتلو د سره بېګا هغه وه مانه مروره بېګا خوب راله نه راتلو د سره بېګا ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بېګا ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بېګا د زړګي هغه ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بېګا د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچا په ما څه بل شان دی ویره بېګا د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچا په ما څه بل شان دی ویره بېګا نیازک لستا د غمه خوب نه ورتلو ښه ده چې راغلې د زړه سره بېګا او ویم ورته دغه دا درته ټول وایم ښه لنډ بهر والا غزل دی پیدا یو څو شعر مې لیکلي دي ډېر زاړه دي خو تنهایی بده بلا ده جدایي بده بلا ده هلکه ډزې مکه وګوره د ډزې نه مونږ ډېر سخي یو تنهایی بده بلا ده جدایی بده بلا ده نه سړي ته سړی کینی غریبي بده بلا ده تنهایی بده بلا ده جدایی بده بلا ده نه سړي ته سړی کینی غریبي بده بلا ده په منبر ملا صاحب وایي موسیقي بده بلا ده په منبر ملا صاحب وایي موسیقي بده بلا ده چې په کور او کلي سپک شي نو خاني بده بلا ده چې په کور او کلي سپک شي نو خاني بده بلا ده بل څه نه خوري پښتانه خوري زیرازي بده بلا ده بل څه نه خوري پښتانه خوري زیرازي بده بلا ده او دغه غزل چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مسړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوس تنده په ما مسړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا مدوش و نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم او دغه لنډ بهر والی بل غزل چې د درد په څړیکو کې مې سوی نشته خود مې د لارې لاروي نشته د درد په څړیکو کې مې سوی نشته خود مې د لارې لاروي نشته دغه زما د بې وسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشتا دغه زما د بې وسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشتا خلک سپوږمې ته اوسېدول خېژي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته خلک سپوږمې ته اوسېدول خېژي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته او دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپې نشته دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپې نشته او دلته کې هر سړی ډاډه را درومي دلته
کې هر سړی ډاډه راځرومي زمون حجره کې خپل پردې نشتا. دا یو غزل وایم بیا بلورو له راځم چې چغې سورې وخم چې یاره یاره چغې سورې وخم چې یاره یاره درپسې ګرځم بې قراره یاره د دوه مخیزو په چم پرې د خودم په خپله لاړلې زیاره یاره دلته کې هیڅوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې خاره یاره دلته کې هیڅوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې خاره یاره رالکه سر ماته وي خپه ماته وي پیدا رالکه سر ماته وي خپه ماته وي زما نصیب یې وطندار یاره او په میخانه کې مې رایاده شولې لاړم راغلم بې خماره یاره او په مات زړګي در له راغلی یم ټپې شروع کا موسیقاره یاره بس بجلی هم ځي خو د دغې ملګري ته بس دغه د بلورو والا دغه څو شعره چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري او استاد دې ډکې خولې خندا لپاره استاد دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري او سنگ په بانه به رانږدې شوې راته سنگ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستانه بهیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به جړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پوس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پوس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري او ورپیا چوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري ورپیا چوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري چې به خفه شوما نیازکه ستانه تا به په روغه کې راوړل ویلور ډېره ډېره مننه ډېره